بسم الله الرحمن الرحیم. درنو خوږو قدرمندو کتونکو زه ریاض الحق تاسو ته د های سکول نمبر 2 تنګي مخې نه حاضر یم او دلته څنګه چې ویل شوي وو چې دلته به د احساس پروګرام د لاندې نن مستحق خلکو له پیسې ورکول کېږي. نو دلته ډېر زیات خلک راغلي دي او څه خلک اوس هم را روان دي، خو چاته هم پته نه لګي چې دلته پیسې آیا ورکول کېږي یا نه ورکول کېږي. نه څه سټاف راغلی دی، نه څه بل څه خلک راغلي دي. دا تاسو کتی شئ چې دلته خلک راغونډ هم دي او دلته سکول ته به مونږ دننه هم ورځو، دننه به هم ګورو چیرې مونږ دلته څه صورتحال دی، تپوسونه به هم کوو د خلکو نه چیرې دا پیسې په کوم دغه باندې. دلته پولیس اهلکار چې کوم راغلي دي هغه په ډیوټۍ باندې ولاړ دي او هغوی وایي چیرې مونږ بالکل تیار یو، خو مونږ ته هم دا پته نه لګي چیرې به ورکول کېږي یا نه به ورکول کېږي. دلته سکول ته مونږ دننه رالو، دا مونږ د هغه خلکو دپاره کوو چې کوم خلک په دې انتظار دي چې یاره پیسې نن د احساس پروګرام د لاندې به پیسې ورکول کېږي. خو خلک ټول انتظار کوي، زنانه هم راغلي دي، نارینه هم راغلي دي، لوی تعداد کې نور خلک هم دلته را روان دي. دا چې کوم حکومت چې کوم یو پابندي لګولې ده چې خلک به را یوځای کېږي، نو د هغې هغه وایلیشن هم روان دي. د حکومت د خپل طرف نه چې کوم احکامات کړي دي نو هغوی ته خپل هم پته نه لګي چې یاره پته نه لګي څه به کېږي. نه د ټایمینګ چاته اندازه شته، نه د بل څه چاته اندازه شته. دلته مونږ سره چې کوم مشران یا کوم خلک د دې علاقې راغلي دي هغوی سره به مونږ تپوسونه به د هغوی نه هم کوو چې یاره هغوی څه دپاره آیا هغوی ته چا ویلي دي او که نه هغوی څنګه دلته راغلي دي. نو تاسو دلته چې راغلي یې څه دپاره راغلي یې، چا تاسو ویلي وو؟ او که نه ویل چې تاسو ته په خپل شی میلو شي او راشئ. نو اوس دلته تاسو څه وینئ؟ هېڅ هم نشته، دلته هېڅ هم نشته. خلک راغلي دي او څه شته نه. تاسو راته لږ ووایئ چې دلته اوس تاسو څه وینئ، څه وخت راغلي یې، کله نه دلته یې؟ رجیم خو ساره داسې راغلي دلته، بس لا دلته وړو نو بس داسې شته. تاسو ته چا ویلو چې دلته شته څه پیسې ورکول کېږي؟ ولې نه یو بل وایي کړو، کسان مسان وي، کسان وایي. نو دلته تاسو ولیدل پیسې ورکوي نو بس لا څه خو شته نه. نو دلته څه سټاف ماف تاسو داسې ولیدل؟ نه نه هېڅ هم نشته دلته. دلته یو ترور مونږ سره یو نانا ولاړه د هغې سره به مونږ خبرې اترې کوو چې څنګه تاسو دلته دا دویم ورځ د وي دلته راځو، دا ښځې ټولې وایي پیسې نه راکړي چې راشي بې نه دي که نه راځو. تاسو ته چا ویلو چې دلته راشئ؟ دا باندې والا وی دلته خو یې د پیسې راغلي ورچې موږ ته خو چا نه دي ویلي، کوم دغه پسوال هغې ښه دي وویل. نو ما ویل ټول که دا خو هغه څنګه د بېنظیر وایي چې پیسې به درکوي دې روژې له. نو هغه ویل چې ورشو چې تپوس وکړم دغه ډل د ګلې دغې باندې راځي. بلکل څنګه چې تاسو وکتل دوی هم دا خبره وکړله چې یاره مونږ ځو راځو خو مونږ ته پیسې نه راکولې کېږي. نو اوس پته نه لګي چې یاره څه حساب دی. د دې ترور نه هم تپوس کوو. ترورې تا ته دلته نن راغلې پرون هم راغلې؟ نن پیله ورځ راغلو، نوم دې شوې ده، هغه مې راوړی دی چناکه ټیکاټ او لمبر مې د زوی راوړی. نو دلته څه وایي خلک، څه وایي؟ صبر وکوي سړي به راشي، وایي کښېنئ کښېنئ. او څونه وخته مو چې راغلي یې؟ موږ خو سهار راغلو، 11 بجې راغلو. سهار خلک چې دی نو هغه ټول راغلي دي، دلته په انتظار کوي، نارینه هم دي زنانه هم دي، دلته انتظار کوي د خپلو پیسو ځکه چې ویلي شوي دي. او بالکل د سکول د څوکیدار چې کوم دی نو دی نه به مونږ پوښتنه کوو چې آیا دلته څوک راغلي دي، چا څه ویلي دي، څه کمپیوټر یې، څه میزونه، څه فرنیچر چا څه راوړي دي سامان مامان؟ یاره جي زمونږ خو نن دویمه ورځ چې دوی د احساس پروګرام دا کسان به درځي، نه چېرته کمپیوټر والا راغلي دي، نه چېرته بل څه راغلي، نه چېرته صابون انتظام شته، نه بل څه. خلک تنګ تنګ ناست دي، دوی وایي کرونا ده او رس جوړ شوی دی. سره داسې دا دویمه ورځ چې خلک ځي راځي، نه چېرته صابون راوړي، نه چېرته سپی راوړي چې خلکو باندې وکړي. او هسې خلک را په عذاب کړي. دویمه ورځ څوک هم نه دي راغلي، چا تپوس هم نه یې کړی، چا څه سوال جواب هم نه یې کړی چې په دې وخت به راځو؟ نه چا سم نه دي ویل چې یا به ته درځو یا تاسو موږ ته کښېنئ درځو، به چا سم نه دي ویلي اوسه پورې. سکول کې خو به ستا هسې هم ډیوټي وي، نو ته په دغه وجه راغلي؟ او زما خو ډیوټي، زه خو خپلې ډیوټۍ له راغلی یم، ور مې کلو کړی، د هغو خلک راځي وي دلته کې پیسې ورکوي او دا چل دی او دا چل دی، څه پته یې لګي نه، چا سوال جواب نه یې کړی. چا سوال جواب نه یې کړی. بالکل دا و د سکول څوکیدار چې تاسو واورېده دی وایي چې لکه زه خو خپل ډیوټۍ له راغلی یم، خو دا دویمه ورځ ده او دلته خلک راځي، زنانه هم راځي، نارینه هم راځي، هغوی پوښتنې کوي، خو هېڅ
پته نه لګي هېڅ اندازه نشته چېرې دلته به آیا پیسې ورکول کېږي یا به نه به ورکول کېږي. دا خلک تاسو کتلی شئ چې دا بالکل ګڼ ولاړ دي. دا چې کوم حکومت دلته ویلي دي چېرې دلته خلک دي یو ځای نه ودرېږي. دلته که وګورئ د ماسکونو دا انتظام هم داسې خاص نشته چا سره. عام خلک دي، غریب خلک دي یا غریبانان په دې باندې دي چې یاره موږ له به پیسې راکړي بله ورله دا روژه شروع کېږي. نو هغه ډس انفارمیشن یا څه دي یا به کېدای شي واقعي ده پیسې ورکول کېږي خو پته نه لګي چې کله به ورکول کېږي. نه څه سټاف شته نه چاته دلته ویلي شوي دي چې یاره څه وخت به څوک راځي که نه به راځي. بله ورځ یو تاریخ اناونس شوی و بیا د ایمنه صاحب د طرف نه دا خبر راغله چې یاره دا پروګرام به 2-3 ورځې وروسته وي. اوس بیا نن چې د 9 تاریخ دی 9 اپریل دی او خلک ټول په انتظار دي. دا کم ټیم چې دی تقریبا 20 منټه پاسه 12 بجې دي اوسه پورې دلته هېڅ اندازه نشته چې دلته څوک به راځي یا به نه راځي څه په کومه طریقه باندې به پیسې ورکول کېږي د دوی نه به آیا څه غوښتل کېږي که نه به غوښتل کېږي. او دا ټول خلک د دوی کې دا د وختن فوختن باندې د خلکو کې اضافه کېږي. خلک راځي او دلته انتظار کوي په دغه انتظار باندې ناست دي خو هېڅ پته نه لګي. دلته دوی د زنانو دپاره هم چې دی نو دا دغه یې ښودلی دی یو کمرې مختص کړې ده دغه ځای مختص کړی دی او خو په هغې کې د څه زنانه دلته ولاړې دي څه هلته ناست دي خو پته نه لګي چې یاره پیسې به څه وخت ورکول کېږي یا به ورکول کېږي یا به نه ورکول کېږي. تا نه یو پوښتنه کوو دا څیزونه جوړ شوي دلته دا نښې چې کومې جوړې شوي دراواله دا نښې د څه لپاره جوړې شوي دلته څه مخکې پیسې ورکول شوي دي که نه؟ نه دا پرون ټیمې والا راغلي وو هغوی ویل چې دا نښه واچوئ دلته کې پرون دا ټیمې والا دا نښې اچولي دي او بس بیا تللي دي. نو دا تپوس ته چا ونه کړه چې یاره څه دلته څه پروګرام دی څه به نه بس هغوی مونږ ته خپل ټیمو ویلي چې تاسو داسې چونې واچوئ چې دې کې بله قطار کې ودرېږي او پیسې به ورکولي کېږي د احساس پروګرام ده. صحیح ده بالکل. دوی وی چې دا ټیمې والا چې دی نو دا راغلي دي او دا نښې چې دی نو دا اچولې شوي د دې دپاره چې خلک یو فاصله کې ودرېږي او دغه فاصله کې چې دی نو بیا خپلې پیسې واخلي. خو اوسه پورې نه خلک نه چاته دا ویلې شوي دي چې یاره دې ځای کې تاسو ودرېږئ نه د هغې دپاره داسې انتظام شوی دی نه څه ټیمې والا راغلي دي نه د دغه احساس پروګرام والا راغلي دي چې یاره هغوی ته دا وښودلی شي چې یاره دلته تاسو ودرېږئ او یو بل ته به نږدې نه کېږئ او هېڅ داسې هېڅ قسم په دې باندې پوه نه دی چې یاره په کومه طریقه باندې که فرض کړه پیسې ورکول کېږي نو په کومه طریقه به ورکول کېږي څه وخت به ورکول کېږي آیا ورکول کېږي به یا به نه ورکول کېږي. یو کس ته دا پته نه لګي یو کس ته دا اندازه نشته نه یو سرکاري داسې یو کس شته چې هغه دا ووایي چې یاره دلته به پیسې ورکول کېږي. دلته موږ سره ملګري ولاړ دی حقنواز ولاړ دی هغه به څه خبرې کوي. یاره جی دا سکول انتظامیې والا ټول ولاړ دي خپله د سکول ذاتي چې خپل کوم عمله د هغوی دا ناست دي خو دوی ویلي دي چې دا پیسې دا بله ورځ داسې خبره نن دا درېیمه ورځ ده چې دا زنانه غریبانان یې ځي راځي دا خلک راځي موږ سره دا جواب نشته چې موږ دوی ته څه وویو. دې مال له موږ نه تپوسونه کوي موږ ورته موږ ته پته نه لګي لا څوک شته نه چې تاسو په دې پروګرام پوهېږئ چې دا څه پروګرام دی. 500 خلک ځي 500 خلک راځي چې دغه نشته. نو موږ ویو چې دا مهرباني دي دوی وکړي چې دوی راشي دوی ته د ورځ وښیي چې په دې ورځ باندې تکلیفونه ورته میلاویږي او بس موږ هم دا مازغه لږ په ارام شي ځکه چې موږ هم د دوی ډیوټۍ ته ولاړ یو دې غریبانانو ته موږ ویو چې دا زموږ سکول دی ناست اوسئ خو چې موږ ته ټوس دغه راشي چې څه په دې څه پراګرس دي نو پس د هغې نه بعد نه هغوی چې اوس د انتظامیې سرکاري کس یا انتظامیې والا یا څوک راغلي دي په دې کې یو کس راغلی و طلحه راغلی و هغه خپله کمره ممره چک کړه وي د دې نه پس په ویدای کسان راځي او ټیم یې تاسو ته ونه ښود چې څه ټیم مې نه دی ښولی ټیم مې نه دی ښولی د دې د وجې د خلکو ته ډېر تکلیف دی چې دوی ورته یو څه دغه وښيي چې په دې ورځ باندې راشي نو دوی ته هم تکلیف نه. بالکل کتونکو څنګه چې تاسو واورېدل هم کتله دلته ټایم نه دی ښودلی شوی خلک ډېر زیات راغلي دي اوس هم ډېر زیات لوی تعداد کې چې دی نو هغه را روان دي خو دا پته نه لګي چې آیا څوک راځي نه راځي څه وخت راځي دا هغه خلک دی تاسو کتلی شئ د دوی د جامو د دوی د هر څه نه اندازه لګولی شئ چې دا خلک مزدورکاره خلک دي دا چې دی نو دوی باندې د دوکانونو پابندي ده دوی باندې د خپلو مزدورو چې دی نو هغه د دوی مزدورۍ بندي شوي دي دوی ته د خوراک مسلې دي دوی ته د څښاک مسلې دي دوی ته د خپل معاش مسلې دي د هغې په وجه دوی دلته راغلي دي او دوی وایي چې یاره مونږ په دغې چونکې زمونږ ټول کاروبار روزګار چې دی دوکانونه دا بند دي نو مونږ دغې دپاره راغلي وو چې یاره مونږ ته آیا
که دلته څه پیسې راکوي یا څه بل څه راکوي یا څه بل څه راکوي. اوسه پورې دلته دا اندازه نشته چې دلته به کله څوک راځي او څه وخت به چې دی نو دغه پروګرام شروع کېږي. وختاً فوختاً باندې به موږ تاسو دغسې اپډیټ کوو او تاسو ته به دغه خپل د دې ځای هغه انفارمیشن درکوو. نور چې کوم ځایونه دي دلته په تحصیلي تنګي کې نور ځایونه هم ټاکلي شوي دي چې هغه ځایونو ته تاسو راشئ. همدا په انټرنیټ باندې په سوشل میډیا باندې په مختلفو طریقو باندې چې دی نو دا موږ وکتل چې ویل کېږي دا لیسټونه چې دی نو هغه شیر شوي دي چې دې ځایونو ته تاسو راشئ. خو بالکل دلته چاته هېڅ پته نه لګي، نه څه سټاف شته نه څه بل څه داسې شته. د دغه احساس پروګرام صرف عام خلک دي، عوام دي، غریبانان دي او دغه غریبانان او سکول انتظامیه ده، پولیس والا چې کوم دي، دوه اهلکار هغه موجود دي. خو نور دا پته نه لګي چې دوی ته به څه حکم وي. دا خلک تاسو وینئ چې ټول بالکل نږدې ولاړ دي، یو ځای ولاړ دي او دوی دغه سیس چې کومه دفعه 144 ته دغه چې دی نو وایلیشن هم روان دي. خو د دې څوک ذمهوار دي؟ دا اوس د انتظامیې کار دی. د دې ذمهوار څوک دی؟ انتظامیې والا اوسه پورې د هغې پته نه لګي. نو پکار دا ده چې کوم وخت کې دا پیسې ورکول کېږي او واقعي ده چې ورکول کېږي چې د هغې دپاره یو پراپر پروګرام جوړ شوی وي چې یاره په دې طریقې باندې به خلک دننه راځي یا دا دومره خلک به دننه راځي. نو د هغې مطابق به چې دی نو ګام اوچت شوی. خو دلته هېڅ انسټرکشن هېڅ هدایات نه دي جاري کړی شوي. خلک یو خوا بل خوا، که زنانه دي که نارینه دي، یو خوا بل خوا ګرځي را ګرځي او د هغوی هېڅ هغه زه به دا ووایم چې پرسانې حال یې نشته، د هغوی څوک تپوس والا نشته. دا د سهار وختي خلک دلته راغلي دي او تر اوسه پورې ګنټې تېرې شوې او دلته انتظار کوي. کتونو کو وختاً فوختاً باندې موږ تاسو لا د دې ځای د نورو ځایونو کوم دی نو هغې حالات به تاسو ته وایو، تاسو به خبرو چې دلته دغه حالات دي. خو انتظامیې ته دغه خواست دی چې مهرباني وکړئ دا خلک چې دی کړوی مو دا خلک ډېر زیات غریبانان دي، دوی د ډېر مجبورۍ نه دلته راغلي دي. نو په کار دا ده چې کم ټایم هم دوی ته یاد کړئ چې تاسو د هغه ټایم نه مخکې راغلی وئ چې دوی له پراپرلی او په کم وخت کې او دوی یو بل ته رانږدې نه شي او په طریقه دوی له هغه خپلې پیسې چې دی نو که فرض که راغلي وي چې هغه پیسې دوی ته حواله کړې شي.